औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिनल मुस्तफ़ा सुम्मा सलातु वस्सलामु अला अलीय्यिल मुर्तज़ा वस्सलामु अला फ़ातिमतुज़ ज़हरा व अलल हसनिल मस्मूम वल हुसैनिल मज़लूम अल्लज़ी रअसुहु मिनल करबला इला शाम युदा व हरमुहु मिनल करबला मिनल करबला इला शाम युसरा अल्लज़ी क़ाल फ़ी वक़्त आख़िरी मिनल ख़ियाम या ज़ैनब या ज़ैनब व या उम्म कुलसूम व खुसूसन या सुकैना अलैकुन्न मिन्नी सलाम। अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक फ़ी मुहकम किताबिह व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा जअलनाका अला शरीअतिन मिनल अम्रि फत्तबिअहा वला तत्तबि अहवाअल्लज़ीना ला यअलमून। बर मुहम्मद व आले मुहम्मद बुलंदतर सलावत। मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल। द हुसैन आशिकानो कदरमनो मशरानो जवानानो ख़ैंदो रुणो द मुहर्रम गमजन मियाश्ते द दुआ द इबादत
د حسین مدرسې نه د درس خستلو میاشتې پروردگار عالم ته دعا کوم پروردگارا په حق د مظلوم و نازنین حسین مو ټولو ته صحیح معنو کې کربلا مقصد تبلیغ او کربلا مقصد باندې عمل کول توفیق عنایت کې دوستانو د پروردگار عالم شکر پکار دی سموت اعدام وکار آکڑلا سیو ځل بیا د مظلوم حسین دسترخوان باندې کینو هر یو انسان خپل عقل خپل ظرفیت خپل ټیلنٹ په مطابق د حسین دی دسترخوان نا خپل غذا د روح غذا اوچاته کی تدا څه د انسان د تکامل د کوم سفر دی توجه مده کانا توجه مده کانا ان شاء الله جواب برکو دی د پاره څه د تاسو ذهنونه ما سره شي بلند وا سره یو درود یو په محمد و آل محمد باندې صلی الله محمد و آل دعا کوم پروردگار تڅ پروردگار ټولو نه اول مو د مولا حسین و د کربلا د شهدا کوم مقصد دی غسر مو اشنا کی بیا عمل کولی توفیق عنایت کی واقعا مختلف مجالسوں کے ما عرض وکړل عاشورا محرم لکه څنګه حضرت امام خمینی می دا جمله البته زدر ته ادا کم بیا غد بعد حضرت امام خمینی والا جمله عرض کوم محرم السفر یو فرصت ته پروردگار عالمی و نعمت شکل کې ما او تا تر کړه دی دا یو نعمت دی و دین نعمت نا کچیر ما او تا صحیح طریقے سره استفاده و نکړلا پروردگار عالم بیا مونږ تپوس کوي توجه مده کانا کربلا محرم دا ذهن کې پکار دی د ما او د تا جوان د ما او د تا خويندو ورونو پکار دی ذهن نشین شي ذهن کې کینی څه کربلا محرم عزاداری دا یو رسم نه دی بلکې یو عبادت دی عبادت انده سره کنه دی کله محرم کې تا عزاداری ته راځي د حسین مجلس ته راځي پکار دی ثواب نیت سره راشي قربتن الله نیت سره راشي و دی نیت سره راشي څه د حسین دی کربلانا توجه مده کانا کسه یو خو زنه کسان کربلا ته راغلی وکم 61 هجری کربلا ته ځنه کسان راغلی ول جید پر راغلی کربلا ته تلو کې و کربلا ته تلل فار کوي شمرم کربلا کې و عمر سعدم کربلا کې و هرملام کربلا کې و بل طرف نا حبیب ابن مظاہر مسلمم کربلا کیو خودو مینس کی چورا فارق دی دا یاد والا رکلت ستا امام برگا تا رچے بار بار دا جملہ ما وکڑلا بیائی مواورا
کچره د تا نیت امام بارگاه تا دراتلو کوم نیت تیغا نیت داوی چزر روانیم د نازنین حسین مدرسه تا بیا یاد ولرا کلا امام بارگانا تو واپس سے پکار دے تا وجود باندے د کربلا شہداء و صفتون جاری وی کچره تا حبیب نوے کچره تا علی اکبر نوے کچره تا عباس علمدار نوے نو کربلا تا کلا لکا څنګه حضرت حور لاړل کلا تا امام بارگاه تا سے حد اکل حضرت حور جوړ شا امام بارگاه تا لاړ شا ځان کې انقلاب راوالا ویلے څه کربلا د انقلاب مدرسه دی توجہ مدے کا نا لگ ستڑی نہیں ہو دا حسین مجلس کے پکار دے انسان کے آگا شور و حرارت وی دوستانو دا جملہ زو مختلف ہو جائے ہو کی کام مات سورا خیال دے غیورے دے دا شپے مجلس کے مم وکڑلا اے دا حسین منون کیا دا یاد والا رات سواجہ دے 30-40 سال 50 سال موتا دا حسین دی مدرسے تا رسو متامونا آورو دا حسین عزاداری کہوں دا موتا تا فکر کے عمال کے انقلاب نرچی دا موتا تا کلاس نبدلی شپیتو کالو والا عزادار تم صحیح معنوں کے پاتا نشتا دے چھ حسین کربلا تا صد پھر لاڑو بلند آواز سر ایو درودی اپا محمد و آل محمد و آل دا یاد والا رضا حسین منون کیا کربلا ایوا واقعہ ندے بلکہ کربلا یو نظام دے یو طرز تفکر دے ایوا ایڈیالوجی دے حسین و یزید دا دو کسانو جانگ نہ دے بلکہ دا دو فکرونو جانگ دے توجہ مدے کا نا جواب رکھو کا حسین یو شخص نہ دے بلکہ حسین یو شخصیت دے یزید یو شخص نہ دے بلکہ یزید و یزیدیت ایو فکر نما دے فکر وہ دا یزید و دا حسین جنگ دا حسین عاشقانو نہ خاتم شوے دے نہ بخاتم سی دا جنگ حضرت آدم ننیسا قیامت پوری بدا جانگ جاری توجہ مما طرف تھا دے بیدار نہیں ہو دا صد پیغمبر عظیم و شان کم حدیث دے دا جملہ واورو کم یا لگون دے بیدار کی پیغمبر عظیم و شان یہی چھ حسین و دا حسین مانون کی ازڑکے اور دے اور ایوا جذبہ دے دا ختمی گی نا کلا دا حسین مجلس طرح سے جذبے سارا راشا جہادی فکر سارا راشا ان لقتل الحسین حرارتا فی قلوب المؤمنین لا تبرد ابدا یاد ولرا پیغمبر عظیم و شان دے یہی آغا پیغمبر تو قرآن مجید یہی سغا کلم خبرہ نکی چورا پوری دا پروردگار واہی نوی شوی لذا دا کلام اصل کے وحی دے دا پیغمبر زبان باندے کم کلام جاری شیغا دا پروردگار کلام دے ان لقتل الحسین حرارتا فی قلوب المؤمنین لا تبرد ابدا یاد ولرا قیامتا پورے حسین دا پارا دا عاشقان ازرکی یو جوش تے ایوا والولا دے غبا ہیچ کلا ساڑا ہوئیو کا نش لذا پکار دے لگ جذبے سارا چکلا رہتے لگ بیداری سارا غفلت بی توجہی
دا د حسین مکتب کې ځای نه لري. لذا د یوه جمله چونکې لغوندې جامع مناسبه دی د یوه جمله درته کوم، خو تاسو توجه ما طرف ته صحیح نشته دی، یا خو د مو والا علاقه تاسو علاقې سره فار کوي، جواب څه مو ته نه میلاویږي. مطلب دا دی څه ستړي یو مصاحب شروع کا. دا دوه لسونه اوچات کو، زه درته نه راویم جواب راکو، کنڅه لږه تازګي راشي. چې تفکر دی دا جمله واورو تاسو. عاشورا د پاره محرم د پاره پکار دی مو تیارو، خو د مو تیاری مو خو تیاری کوم، خو ظاهري تیاری کوم، حقیقي تیاری د ماو د تا نشتا دی. حسینی شونه د پاره مو تیاری نکو، کربلایی شونه د پاره مو تیاری نکو، مو صرف اور صرف محرم ماتمونو د پاره تیاری کو. موتا لباس بدلیږي، تور لباس واچو، بیګام هم عرض وکړل خیر دی د پیام ویله ورسیږي. څوره پورې موتا وجود کې تبدیلی نه وي راغلی، د مو تفکر د مو فکر بدل نشي، که هر څوره مو متمونو کې چینو د حسین ذکر مو باندې اثار نه کوي. دا خو پرېږده، دا خو زه مثلا لګیا یم، زه به څه وم حسین کربلا کې کله خطاب کوي، تبلیغ کوي، خطبه کوي، دشمن لشکر کې ولولی وي، شور جوړ کی، اثار ور باندې نه کوي. چا مظلوم حسین ته ویلو څه مولا دا څه واجه دی، توجه ما طرف ته دی کنه. دا جمله واورو. چا تپوس وکړل مولا ته خو امام یې معصوم یې، د تاسو کلام خو معجزه دی، مولا د تاسو کلام انسان خو پرېږده کم. ځکه چیرې میرا سترګې ته ویو څه واپس راشه، میرا سترګه واپس راځي. د تاسو کلام کاڼي باندې اثار کوي. مولا دا څه وجه دی؟ قرآن مجید کې البته یې څه ځنو کسانو زړونه کاڼي خو پرېږده، کاڼیو نام ساخت وی ویلې ځکه ځنو کاڼیو نه دم اوبه وځي، چلې د ورنه جاري شي. مولا دا څه وجه دی څه د تا کلام اثار نه کوي؟ مولا ورته یې زه معصوم یم، د ما کلام کې کمی نشته دی، دغو باندې د ما کلام ځکه اثار نه کوي. قد ملئت بطونهم من الحرام، یاد ولرو د دغو خېټې حرامو نه ډاکې دي. کله د انسان شکم حرامو نه ډاک، کله انسان ټوله ورځ ګانا بجانا واوري، توجه مده کنه، بیا هغه باندې د امام کلام اثر نه کوي. لذا که چیرې غواړې دا څه علما یې څه دي دپاره څه د تا وجود تکامل ته ورسیږي. حاجي صاحب توجه مده کنه، د تا وجود تکامل ته ورسیږي، مختلف مرحلې دي، خو اولینه مرحله څه شی دی؟ تخلیه. څه شی دی؟ څه مو ورته تبرع نامې مختلف نامې، تخلیه یعنی څوره پورې د خپل وجود حرامو نه پاک نه وي کړی، اورا پوری د تا وجود باندې د امام کلام اثار ویو نکی. دا د علم اخلاق یوه فرموله دی. که غواړې د تا وجود باندې د تا وجود کې پاکي راشي، زه به همدا ویم څکه یو کورم غواړي یوه کور ته ته زینت ورکې، پهله په کار دی ګاند ورنه لیرې شي که پهله دیوالونه هغه ګاند نه صفا شي، هغه د بعد آراسته کوی شي. اندیشان سره د انسان وجود دی.
دا څه دومره حد کې تاکید کیږي دا جمله واورو احب الله من احب حسینا پیغمبر عظیم الشان یہی پروردگار مینا کئی اخشا سارا چچا حسین سارا مینا دے دا یاد ولارا دا یو شعار نہ دے بلکہ یو حقیقت دے کچھرے حقیقی معنوں کے تا حسین سارا مینا وکڑلا ما قسم پدی ممبر دے حسین سارا مینے کا ولو نتیجہ دا دے چا پروردگار بتا سارا مینا وکی دا یو حقیقت شعار نه دی ته حسین سره مینا وکا خو حقیقی مینا زه درته یم څه کومه مینا حسین د چا زړه کې د حسین مینا وي که هغه زړه بیا د خدای کور جوړیږي ما و تا ته پروردګار عالم څو زړونه راکړي یو زړی راکړی دی که د قرآن مجید آیا دی توجه ما سره دی که نه بلند آواز سره یو درود ویو په محمد و آل محمد باندې ما جعل الله لرجل من قلبین فی جوفه یاد ولرا پروردگار عالم یو انسان تم دوا زړونه نه دی ویر کړي زړی درته یو دیر کړی دی څو زړونه دیر کړي یو زړه قرآن مجید آیات ما جعل الله لرجل من قلبین فی جوفه د تا وجود د تا ډاډ کې پروردگار عالم صرف یو زړه یې خیری خو زړه خو هر چا سره دی هر یو انسان ته پروردگار عالم زړه ویر کړی دی خو د مؤمن زړه نورو زړونو سره فار کوي اوس واوره دا جمله څه نتیجه واخلو دی سره یوه د معصوم یو حدیث کله ټچ کې کوم بیا انسان ته پاته لګیږي چې زه کوم ځای کې یم توجه ما طرف ته دی ما جعل الله لرجل من قلبین فی جوفه یاد ولرا زړه مې درته یو دیر کړی دی دی آیې سره مولا صادق علیه الصلاة والسلام یې چې هر انسان ته پروردګار عالم یو زړه ویر کړی دی خدا یاد ولرا قلب المؤمن حرم الله د مؤمن زړه د خدای کور دی خدای زړه مې یو دیر کړی دی حاجي صاحب و د مؤمن زړه دا د خدای کور دی کله د خدای کور شول یوه نتیجه خلي کله د تا زړه د خدای کور ته مؤمن یې کم د تا زړه د خدای کور شول فلا تسکن حرم الله غیر الله یاد ولرا کله د تا زړه د پروردګار کور شول و ته د علي منونکی بیا خبردار د خدای کور کې خدای نه علاوه بل څوک پرې نږدې د تا زړه کې پکار دی پروردګار عالم نه علاوه بل څوک نه وي او کوي بیا ته د علي منونکی توجه مې دی که نه بیا ته د علي منونکی علیم بت شکن و علی خدای کور نه بوتان ختم کړلو که نه ویو که د پیغمبر ولیو باندې وختل د مهر د نبوت مهر باندې خپل قدمونه چیخللو توجه ما طرف ته وي کعبې نه بوتان ختم کړلو ته غواړې بت شکن جوړ شي ته غواړې د علي منونکی جوړ شي نبوت د رسالت کوم دین دی غپ مطابق به ته د خپل زړه نه څه د خدای کور دی بوتان ختم کې تب هم بت شکن جوړ شي څه شي بوتان دی مولانا صاحب توجه ما طرف ته دی که نه مولانا صاحب د موږ زړه کې څه بوتان دي هغه بوتان خو نه رسېږي د تا زړه کې دا یاد ولره دنیا سره مینا گناه دنیا پرستی تهمت یزیدیت بعد کارونه کچېرې دغو سره د تا زړه کې مینا واکم تغه ختم کا دا د تا د زړه بوتان دي کله د دا ختم کړلو ته به بت شکن جوړ شي
کله بت شکن جوړ شولې بیا ته ویلی شي څه یزیدیت مرداباد یزیدیت مرداباد ناراد څه وایې کسا اوس خو میډیا سوشل میډیا دی درته پاته دی څه څوره زیاړې د مو پسې کېږي اندیویس آف لقمان خیل حالات وکشو کم ما ته ځنه کسان یې څه مولانا صاحب تا پسې ډېرې زیاړې وشولې توجه مه دی که نه زه ورته یم څه خیر دی کوم ځای نه مولا علی علیه السلام پسې منبر نه 70 سال زیاړې شوي دي که ما پسې زیاړې وشي دا د خفګان خبره نه دی بلکې د فخر خبره دی خو د مو اخلاق خو داسې نه دي مو خو دی منبر نه د چا توهین نه کوم مو دی منبر نه څه ښیو د کربلا مقصد توجه مه دی که نه جواب را کوو کم دی منبر نه مو څه ښیو د کربلا مقصد د کربلا مقصد څه شی دی نازنین حسین مقصد دا دی چې د اسلام د قرآن تعلیمات زنده کی قرآن و اسلام مقابله کې څه شی دی غساره مقابله وکړي مو دی منبر نه توحید ښیو پروردگار یو دی شریک ویو که اندا د مو عقیده دی که نه توحید مختلفو قسمونو سره لذا کسا د جملات صدورا تاکید سره زکام څه محرم کې پکار دی د ما و د تا کوم غلط عادتونه دی غا ختم شي څه ما و تا واجې نه د ما و د تا امام پسې باد چوکو نه یی لباس بدل کا شک نشتا دی محرم د پارا تور لباس عظمت لري خو یاد ولاره لباس کا چیرې بدلې بیا هغه لباس واچوه څه کوم لباس نه درته قرآن ویلی دي قرآن ما و تا ته د تقوا لباس امر راکوي کوم یو لباس لباس تقوا کله د تقوا لباس واچې کله د توحید و د نبوت و د امامت و د معاد لباس واچې بیا د تا والا طرز فکر د تا رفتار کې تبدیلی راځي د کربلا و د کربلایانو نشانات څه دي کوم یو لباس اچي لکه مثلا د موم یو لباس دی که د عالم د مولانا صاحب لباس اندا دی اماما ابا دینا پیژندل شي اندی شان سره پکار دی ما و تا د تقوا لباس د ما و د تا شناس وي معصوم یې څه که چیرې یوه شهر ته لاړ شو غزي کې بیا دا تپوس ما کو څه شیا چوک دی توجه ما طرف ته دی که تاسو وکسو غ شهر کې ټولو نه زیات تقوا والا چوک وی غا د موشیا دی کسې که شعار سره چا نه شیا نه جوړېږي شیا د اعمال ته یې اعمال کربلا موته د تقوا درس راکوي کربلا موته د وحدت و د اتحاد درس راکوي موکه هیڅ باندې هم نشم جمع کیدی د حسین منونکو دا یاد ولرو دورا زیات دشمن دی کم د ما و د تا دورا زیات دشمن مقابله کې اوسم مو غوړی لکه کربلا کې د حسین لشکر و چیتا شیطان طرفداران رجامه شوی دی د زمانه یزیدیت رجامه شوی دی غا امریکې شکل کې دی غا اسرائیلو شکل کې دی غا بهارت شکل کې دی غا آل سعود شکل کې دی غا د ما و د تا مقابلې دپاره رجامه شوی دی بیا ما و تا مثلا د کورمشیا د مو څوره آبادي دی خپله کې ایوه بل خپې وایو بیا مو یې څه مو د کوم ځای والی مو د حسین والی
نه دا یاد ولره نن د ما و د تا ټولو نه زیات ضرورت مهمترین اسلحه دشمن مقابله کې دا دی څه حسین په نامې را جمع شو اختلافات ختم کو بهترین اسلحه یو بل سره مینه محبت دی کسا کربلا موته د ایثار درس راکوي کربلا موته د دین و دینداری درس راکوي د ایثار درس راکوي د مونځ درس راکوي د روژې درس راکوي ایثار مهمترین رکن دی د کربلا مطلب دا دی څه کوم ځای کې تا ته خطره شوله په کار دی یوه بل نه مخکې قرباني دپاره تیار شي که دا گټس د ما او د تا وجود کې نه و ته کربلایي نه یې ته حسیني نه یې دا وړه جامه نه دی کوم د ما او د تا کور کې د ما او د تا ښځو حالات مو وکسو بازارونو ته مو یې څه دا د مثلا بیبي زینب د عصمت د چادر محافظی دی پکار دی رفتاریم بی بی غوندی وی که کچری د ما و د تا خزا د ما و د تا کور والا ز خبارم نیم کور نه ووتلا بیا ته نشي ویلی څه زه کربلایي یم زه حسیني یم دا شیونه پکار دی د مو زندگی کې راشي لباس بدل که د تقوا لباس واچوه د لمونځ و د روژې و د عفت والا لباس واچوه مهمترینه جمله د ما د دې تقریر همدا دی چونکې امام سینه ستړي دی ډېر منه زیات کوم مهمترینه جمله مهمترین درس د ما و د تا د دې تقریر اندا دی څه کربلا ختمیږي نه دا خو د مو عقیده دی که نه دی دا معروفه جمله که حدیث نم وي یوه مبارکه جمله دی خو لغوندې توجه سره واورو ډېره ښایسته جمله دی تاسو ټولو اورېدلې دي خو زه به لږ خپل انداز کې درته بیان کړم دا سماوتا شعار دے کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا یعنی یاد ولرا اے دا دنیا یزیدہ دا زمانے یزیدہ حسین ختمی گی نا چیتام زمکاوی چیتام دا حسین ذکر وی ہارا زمکا کربلا دے ہارا اوریزا عاشورا دے خدا یاد ولرا کربلا و عاشورا تا عباس سلمدار ضرورت دی توجه مده کانا کچھری ته یې څه خورما پراچینار دا د پاکستان کربلا دی کم څه دی دا خو مو ویلی دی بار بار مو ویلی دی اورا پوری کورما پراچینار کربلا کی ده نشی څورا پوره عباس سلمدار مانون کی ورکه نوی و کانو لسونه قربان کړی دی کانا څورا پوره شاهزاده علی اکبر نوی کربلا نشی جوړی ده څورا پوره حضرت حبیب نوی کربلا کی ده نشی لذا د دوا فکرونه دي دا جنگ حالات کی دي کا غواړي د حسین لشکر کې شي بیا لغوندې وکسه کم څه د حسین لشکر با وفا یارانو صفتونه څه شي کوم خصلتونه یو یزید چوک و د یزید صفتونو مطالعه وکړه بیا به تا ته پاته ولګي څه زه اوس د حسین لشکر سپهی یم یا د یزید لشکر سپهی یم توجه مه دی که نه حضرت هور وکسو کم کسی معیار څه شی دی معیار څه شی دی معیار عمل دی عمل حضرت هور
کله حسین مقابله کې راغلل که حسین سره یې مینه وه خو حسین سارا نه و الفاظو کې فرق شته یو حسین سره مینه دی البته حقیقي مینه کله د انسان شي هغه طرف ته بیا وړي خو د ظاهري کوم الفاظ دي یو حسین سره مینې شول دي یو حسین سارا شول دي حسینی جوړیدل صرف حسین سره مینه نه دی پکار دی حسین سارا وي دا جنگ ختمیږي نه ته بیا لږ وکسه یزید هم مطالعه کا حسین هم مطالعه کا بیا وکسه څه ته د حسین والا یې که یزید والا یې خدا یاد ولره لکه څنګه مولا حسین ویلو مثلی لا یبایع مثله حسین غوندې کس یزید غوندې کس سره بیعت ویو که نشي کوی یزید غوندې یزیدیت سره یعنی ناشی سره ته بیعت نشي کوی توجه مې دی که نه تهمت سره بیعت نشي کوی یزید پرېږه ده دا څه موږ حسین باندې ژاړو یزید لشکر کې هم ډېر مړه شولو که نه ژاړو لعنت ور باندې کوو خدا کردار وجه نه دی که کردار وجه دی که لذا یزید یعنی بین مزی یزید یعنی تهمت یزید یعنی شراب یعنی ناشا یزید یعنی بیگناه قتل یزید یعنی دو مؤمنانو منځ کې لانجې جوړول یزید یعنی د بل مؤمن به احترامی کول یزید یعنی خلکو په مخ کې ګناه کول ساختی دی کم دا جمله حسین یعنی نمونز حسین یعنی روزه حسین یعنی زکات حسین یعنی حج حسین یعنی د مؤمن احترام کول حسین یعنی نشی سره مقابله کول حسین یعنی ظلم مقابله کې پارتل حسین یعنی غیرت کومې معاشره کې غیرت نوي مونځ نوي روژه نوي ښځې بازارو کې ګرځي هغه د حسین والا نه دی بلکې هغه د ویو که یزید والا دی دا څنګه کیدی شي څه د حسین منونکی کله مو مصاحب کوو څه بیبي زینب ما ورته ښځو عصمت دپاره خپل چادر قربان کړل بیا ما ورته ژاړو خو د خپلې ښځې د عصمت خیال ویو که نه ساتو دین د دې ته یې دینداري د دې ته یې پکار دی د حسین د کربلا لمنه ونیسو د عباس علم د غیرت علم دی د عباس علم د وحدت علم دی د عباس علم د مینې علم دی د عباس علم د شجاعت علم دی د عباس علم د فتح علم دی د عباس علم مطلب دا دی ځای د دنیا خلکو را جمع شو که ټوله دنیا جمع شي د عباس علمدار علم ولته به شکست ویر نه کي مثلی لا یبایع مثله حسین تاسو طرف نه ضمانت ویر کړی دی بس اخري جمله دی توجه مې دی که نه دا واورو کن دا جمله لگا مینی سارا واورو مثلی لا یبایع مثله ما و تا طرف نه دورا اعتماد دی مو باندې خپل حسین سما و تا طرف نه ضمانت ویر کړی دی ضمانت انشاءالله یم ور سره نه دی ویلي مثلی لا یبایع مثله ما حسین غوندې چوک وی کوم د حسین منون کې څه وی کوم غا یزید منون کې بیعت نشي کوي ضمانت دی کوم خو شرط دا دی څه حقیقي معنو کیو بیا څه مو ختم هم شوم د حسن نصر الله
یوه جمله زه ډېره کوم، البته د کربلا د شهداو جمله دی، خو نن سبا حسن نصرالله په باره کې معروفه دی. هغه دا جمله یی اے د دنیا خلکو دا یاد ولرو د حسین منونکي ما ډر باسو، د حسین منونکي نه ډریږي. لو اقتل کچېرې مو قتل شو ثم احیا، توجه مه دی کنه، بیا زنده شو، ثم اقتل بیا مړه شوم، ثم احیا بیا زنده شوم، ثم اقتل بیا مړه شوم، ثم احرق بیا مو وسېزئ، ثم ننشر فی الهوا بیا د مو ایرې هوا کې پرشانی شي. ما ترکتک یا حسین، د ما ګرانه مولا بیا بم تا بیله پرې نږدو، بیا بم تا بیله پرې نږدو. مولا مو تا سره بیعت کړی دی، مو در سره یو، تا مو دپاره قرباني کړي دی. کم واورو کم دا جمله شهادت د میړنیو خپل میراث دی. بس څومره صاحبو طرف ته مازدیګر ټایم دی، صرف څو جملې. خلاصه محرم ته انتظار ما کو، ومته محرم ته انتظار لا تابوزو، لکه خپل زړونه مدینې ته بوزو. بیګام هم څو جملې عرض وکړلې، اشاره کوم ما و تا دپاره، ما و تا دپاره. نازنین حسین خپل ځان قربان کړل، علی اصغر یې قربان کړل. خود څه حالات کې قربان کړل؟ دا جمله واو، ما قسم په خدای دی یی څه کله غشه د علی اصغر حلقوم ته راغلل، کله نازنین حسین سترګې وغړولې، علی اصغر حلقوم نه غشه ډېر اوږد و. ساخته دی که نازنین حسین یو ځل سترګې وغړولې هرملا ته، ظالمه د پهلوانانو غشه د ما وړه علي اصغر دپاره ساتلی و. څه وړه قرباني نه دی. شهزاده علي اکبر ته نیته کله راغلل، واورو دا جمله، یی څه دشمنانو لشکر کې خوشحالي شوله. د تکلیفونو نه زه درته یم، نازنین حسین خپلې شونډې د علي اکبر شونډو باندې چیښللې. د چا ځوانان بچي مړه وي هغه ډېر ښه پوهېږي. دشمن لشکر کې خوشحالي و، نازنین حسین شونډې علی اکبر شونډو باندې چیښللې، خو مینه یې ماته نه شوله. بیا یې ځان سره غاړ بستل، مینه یې ماته نه شوله. یو ځل یې نازنین حسین کربلا کې علی اکبر سره څملستل. خو خیر دی کوم، خیر دی ویلې شهادت د میړنیو خپل میراث دی، خو سترمنې کور ته ننه خیلګي. دغه ځای کې دوره تکلیف حسین ته نه ورسېدلی. دا واورو، دا جمله واورو، دوره تکلیف عباس علمدار ته نه ورسېدلی. خو یې څه کله کفیله تیاره شوله، بني هاشمو محلو کې پردې ولګېدلې که غیرتی شیعو دا جمله به واورو کوا به نه ورو. السلام علیکم یا ابا عبدالله الحسین، مولا تا تم سلام وی. اوریدی شو دا جمله د حسین منونکیو
یی پردې لګېدلي دي یوه طرف ته شهزاده قاسم ولاړ دی زه به درته مینې مینې کې یم اشارې سره بل طرف ته علي اکبر ولاړ دی د حسین منونکو یی بل طرف ته حسین ولاړ دی کله د حسین قدرمنه خور کور نه راووتله یی یو ځل عباس علمدار سترګې پټې کړلې نه پوی نشولو کم پوی نشولو د حسین قدرمنه خور ده کور نه بار کدام چیګه دي عباس علمدار کله یوه طرف ته لاړ شي سترګې د غړۍ هسې نه څوک نه محرم وي پردې لګېدلي دي یی څه بیبي روانه شوله توجه مه ما طرف ته وي معافي درنه غواړم بیبي روانه شوله کور دروازو نه څلوېښت قدمونه کجاوې پورې وو خو د حسین منونکیو څه دی یی د حسین منونکیو یی بیبي کله روانه شوله کجاوې ته رسېدو پورې بیبي څو ځلې دمه وکړله مینې سره ویوه مظلومه حسینه ویلې دمه وکړله پوهېږو ده لکه خپل زړونو ته مراجعه وکړو ویلې یی بیبي څو ځلې دمه وکړله یوه طرف ته عباس علمدار دی بل طرف ته علي اکبر دی مخکې حسین روان دی ما څومره خیال دی پوه مې نه کړلو د حسین منونکیو یی مظلوم حسین د سترګې غړۍ څه یې ولیدلو عباس علمدار کېناستله غیرتي شیعو دپاره دا جمله کوم د لکمن خیلو جوانانو دا جمله واورو خدای د هر چا سترمنې بې ستري نه وساته واوره دا جمله واوره د حسین منونکیو یی بیبي به قدم خستلو عباس علمدار به کېناستله نازنین حسین د سترګې غړۍ ورته د یی د ما ګرانه وروره زه د قسم بیبي قدم خلي ته د کښېنې څه ده ورته د یی د ما ګرانه وروره دا جمله واوره که زړه د وسول بیا به فریاد وکړې د ما ګرانه وروره زه د کېنم کله بیبي قدم واخلي بیا د کېنم د بیبي د قدمونو نښانې د ړانګې های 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 لږ مینې سره ویوه مظلومه حسینه د بیبي د قدمونو نښانې د ړانګې کم هسې نوي د ما سترمنې خور قدمونو نښانو باندې د نه محرم سترګې پرېوځي د ما ګرانه یی دا جمله وه نازنین حسین د ورته یی د ما غیرتي وروره صبر وکړه د ما غیرتي وروره صبر وکړه کله د لسم مازدیګر وي کله خیمو باندې حمله وشي بیا له غوندې وکسه د بیبي زینب چادر نه ده شویلی کم نه ده شویلی دا جمله ده نه شویلی د ما مظلومه وروره بیا وکسه د بیبي چادر باندې د کربلاګر فریاد یا حسین ساخته دی کوم ځکه خو څه کله حضرت هور راغلل کوم د نازنین حسین جلابي ونیولل زه څه وکم څه د ما سینې طاقت نشته دی د حسین د اسب جلابي ونیولل وکسو دغځي کې به بیا واورو دا جمله واورو نوره مقدمه مې جوړه کړله دې دپاره څه دي د بعد عباس علمدار باندې سختي روانه وي کوم ورور د خور د قدمونو نښانې نشي برداشت کوی که پهله ځل
کلا هور د حسین جلاب تا لاس واچول اولین ځال کور نوار سترمنې بی بی غاږ اوچات شولې د حسین منون کیوں یہی کلا ہور د حسین جلاب ونیسل بی بی کجوی کے پجڑا شولا یہی یاد بی بی آواز و یو ځالی غیرتی عباس تورا روخ للا لگمین سروی عوام مظلومہ حسین